او تاسو د هوم مینیو د ایم اس ایکسل د هوم مینیو د پاتې سیکشنونو په اړه خبرې وکړو او عملي کار وکړو. نو دغه لیکنه ده یو چوکاټ د مارکس شیټ د مطلب دا د نمرو کم لیست ده دا ما مخکې له مخکې تیار کړی ده په دې باندې به انشاءالله نن عملي کار کوو. نننی سیکشن چې کوم د موږ ده هغه د سټایل په نوم باندې سیکشن ده. په دې سیکشن کې اولنی کم کمانډ چې ده هغه د کنډیشنل فارمیټنګ په نوم باندې ده. کنډیشنل فارمیټنګ له نوم نه معلومیږي چې فارمیټ مطلب فارمیټ ورکول یو شکل ورکول یو دانه خاص جوړښت ورکول او کنډیشنل مطلب د یو شرط په اساس باندې. نو څنګه د شرط په اساس که چیرته زه په دې باندې کلیک وکړم نو دلته ځینې آپشنونه دي. هایلایټ سیلز رولز مطلب سیلونه هایلایټ کوي رنګ یې کوي څنګه یې رنګه کوي په نښه یې کوي هایلایټ مطلب په نښه یې کوي. نو په دې باندې زه اول داسې کومه چې دغه کوم د نمبر چې دي دا سلیکټ کومه یا سلیکټ کولو نه مخکې هم کولی شو خو سلیکټ کې ښه خبره ده. نو اول به دغه نمبر یا دغه کوم مارک شیټ چې ده دا سلیکټ کومه او له هغه نه وروسته کنډیشنل فارمیټنګ باندې کلیک کوم. هایلایټ سیلز په دې کې اول آپشن د ګریټر دین مطلب هغه حجرې هغه سیلونه ماته په نښه کړه چې هغه ګریټر دین مطلب لوی وي هغه کې دغه نمبر یې لوی وي له یو خاص عادت نه. نو دغه خاص عادت به تاسو دلته د ګریټر دین کې ولیکئ. اوس په ډیفالټ ډول باندې 15 اویا ده که چیرته زه دلته اتیا ولیکم نو ماته به هغه نمبر چې له اتیاو څخه لوی وي هغه به ماته په نښه کړي. که چیرته زه نوي ولیکم نو هغه نمبر چې له نویو څخه لوی دي خو څرنګه چې په دې کې جیګه نمره نوي ده او نوي پکې یو دانه ده نو له نوي څخه جیګې نمرې نشته نو ځکه دا هیڅ سیل ماته نه په نښه کوي. نو دا چې ده کنډیشنل فارمیټنګ ده. کنډیشنل فارمیټنګ په ایم ایس ایکسل کې ډېر په کارېږي. اکثره به تاسو کتلې دغه د امتحان کومې نمرې چې راوځي دا ټولې اکثره استادان په ایم ایس ایکسل کې جوړوي او ډیر په اسانه ډول باندې جوړیږي. پخوانی ډول پخوا چې دغه کارونه د لاس په واسطه کیدل او د په ورقه کې حسابونه کیدل نو هغه ډیر سخت تمامېده. اوس وخت کې چې ده دا د ایم ایس ایکسل په مټ باندې ډیر په اسانه ترسره کیږي. په کنډیشنل فارمیټنګ دی بل چې ده لیس دین ده. لیس دین مطلب هغه حجرې ماته په نښه کړي چې په هغو کې لیس دین کم وي له یو عادت نه نمرې مطلب یو عادت بدل ته ورته ولیکي په دې باکس کې مطلب زه اوس ورته لیکم چې اویا نو ماته هغه نمرې په نښه کوي چې له اویاو نه کمې. که چیرته زه دلته شپېته ولیکم نو هغه نمرې به ماته په نښه کوي چې شپېتو نه کمې نشته نو نه په نښه کوي. نو دا لیست دین ده. بل آپشن پکې په کنډیشنل فارمیټنګ کې د هاول رول کې بیټوین ده مطلب ته به یو داسې قانون ورته کېدي چې هغه دوه عددونه وي د هغه دوه عددونو په منځ کې چې کومې نمرې راځي هغه به تاته ښایي. زه مثلا ورته ووایم چې د اویاو او همدارنګه د اتیاو او اویاو تر منځ کومې نمرې چې دي هغه راته په نښه کړي نو په نښه یې کړلې. همدارنګه تاسو کولی شئ دلته مختلفې نمرې ورکړئ د خپلې خوښې او د خپل په ضرورت په اساس باندې دغه کار ترسره کړي. دا لکه ډیر په کاریږي نن سبا. بل ایکوال ټو مطلب یو خاص عدد دلته ورکه ده همهغه نمرې به درته په همهغه لیکنه همهغه عددونه به درته په نښه کوي. که زه چیرته دلته اتیا ورکړم نو د اتیا دلته یوه نمره هم نشته دلته یو عدد هم نشته نو نه یې په نښه کوي. که چیرته زه دلته 15 اتیا ورکړم نو 15 اتیا چې کوم عددونه وي هغه دوه دانې دي په نښه یې کړله. نو دا ایکوال ټو. بل آپشن په دې کې چې ده زه په دې ټولو باندې ځکه کار کوم چې پرې پوه شئ. بل ټیکس دیټ کانټینس مطلب هغه لیکنه. که چیرته تاسو په ایم ایس ایکسل کې وړوکی ډیټابیس جوړ کړئ د خپل ځان لپاره یا د خپلې ادارې لپاره او په هغه کې سرچ کوئ نو د سرچ لپاره هم دا ډیر ښه آپشن ده. مثلا تا ته به هغه ټیکس هغه نوم یا هغه لیکنه په نښه کوي چې هغه دلته په سرچ کې ورته ولیکي. خو دا کیس سینسیټیو ده مطلب که چیرته تا دغه نوم په وړوکو تورو کې لیکلی او دلته سرچ کې په غټو تورو کې ورکړي نو دا بیا کار نه کوي. نو باید دې ته مو ډیر پام وي. دلته ما سره ټیکس نشته. که چیرته زه په دغه ځای په نښه کړمه نو بیا چې دا مثلا زه دا نومونه په نښه کومه او له دې ځای نه کنډیشنل فارمیټنګ کې دلته ورته ټیکس دیټ کانټینس مطلب هغه ټیکس په نښه ورته لیکمه. زه ورته لیکم چې
علی په نوم باندې نو علی ماته یو دانه نوم د کی غی په نخه کوم مثلا که زه ورته ولیکم چې د ګل په نوم باندې چې کوم نومونه ګل ټیکس په کې راځي ګل لیکنه په کې راځي هغه په نخه کینو هغه ماته په نخه کوم بیا زه دغه نمرې په نخه کوم دغه نمرې بیا یو ځل سلیکټ کوم او لدین ګریډ بل دې کې چې ډیټ اکرینګ مطلب هغه تاریخ ورته په نخښه کچې هغه کې باندې دغه کار تر سره شو ډوپلیکیټ ویلیوز ډوپلیکیټ هم معلومول شي کوم چې دوه یو شان ویلیو غني هغه درته معلوموي مثلا درې اتیا یو داده او بل دلته ده همدارنګه یو بل دلته ده نو کوم چې ډوپلیکیټ ویلیو هغه هم تاسو دلته په اسانۍ سره معلومول شي د کنډیشنل فارمیټینګ پرمټ باندې همدارنګه ټاپ اینڈ باټم رولز اکثره به تاسو لیدلی چې په یوه لیکنه کې چې دا مطلب ټاپ ټین مطلب هغه اولینې کوم غټ لس عددونه چې هغه په نښه کوي درته نو که چېرته زه ټاپ ټین آیټم ووهمه نو ماته به هغه اولنې لس عددونه چې کوم لوی عددونه هغه راته په نښه به کړي همدارنګه کنډیشنل فارمیټینګ کې په دې کې ټاپ 10% مطلب هغه اولنی لس فیصد عددونه که چېرته دا عددونه زه وشمارم دا تقریبا 15 عددونه دي ځکه نهه روګانې دي او همدارنګه 15 دانې کالمونه دي نو 15 عددونه دي لس پرسنټه لس فیصد د 15 تقریبا نهه لس پرسنټه د 15 فیصد تقریبا دا څو عددونه راځي 15 عددونه که شپږ عددونه راځي نو دغه شپږ عددونه یې ماته په نښه کړله لس فیصده که چېرته دا زه 20% کم دلته ورته ولیکم چې 20% نو دا به ماته 12 عددونه په نښه کوي نو دا فیصد له مخې نه مطلب 12 نه تقریبا 20% د 15 چهار څومره راځي همغومره به په عددونه نو فیصد مطلب لس فیصده مطلب دا چې د دغو عددونو شمیر له مخې نه به لس فیصده تاته په نښه کوي ټاپ باټم 10 آیټمز مطلب کتنی لس عددونه چې ویلیو یا قیمت یې ښکته وي مطلب کوچني عددونه خو لس دانې عددونه همدارنګه دا هم په نښه کوي که چېرته زه کلیک وکړم نو په نښه کوي همدارنګه کولی شو چې کوچني لس فیصده باټم 10% او همدارنګه ابوب اوریج اینډ بلا اوریج دا هم دوه دانې اپشنونه دي مطلب په دې کې به یوارې د دې عددونو اوریج راباسي او بیا له اوریج څخه وروسته به دغو عددونو کوم چې له هغه اوریج څخه لوی عددونه هغه به په نښه کوي او بلا اوریج کې به هغه له اوریج څخه ټیټ عددونه په نښه کوي همدارنګه زه کولی شم په کنډیشنل فارمیټینګ کې ځینې نور کارونه هم ترسره کړم مثلا ډیټا بارز مطلب دغه ډیټا د بار په شکل باندې دی یو بار مطلب بار اصلت کې چې دا په چارټونو کې په کاریږي که تاسو چېرته کتلی دا چارټ کوم دغه عمودي او افقي دغه نښې چې دي دې ته بار ویل کیږي نو د بار په شکل باندې مطلب دا چې دغه عددونه به د خپل قیمت له مخې ماته همهغومره یو دانه ویلیو ورکوي که چېرته تاسو دغه نښو ته وګورئ نو چونکې دا شپږ شپېته کم عدد ده نو دغه دا نښه یې هم کوچنۍ ورکړي درې اتیا لوی عدد ده نو دې ته یې نښه هم زیات ورکړي نو بار په شکل دا مختلف بارونه یا مختلفې دغه ویلیوګانې سمبولیک ویلیوګانې سمبولیک قیمتونه هم ورکولی شي مختلف په دې هر یو باندې چې زه کلیک کوم نو هغه ماته د هغه یو پریویو ماته ښیي همدارنګه مور رولز دې له مخې نه دلته تاسو ځینې نور رولونه یا ځینې نور قوانین هم ورته وضع کولی شي همدارنګه کلر سکیلز مطلب مختلف کلرونه هم د سیلونو د حجرو ته ورکولی شي مختلف کلرونه په دې هر یو باندې چې ستاسو ښه درته معلومیږي هغه کولی شي آیکن سیټس مطلب آیکن یا نښې هم ورکولی شي دا مختلفې نښې له دې هر یو لیکنې سره به ورکول کیږي نو دغه نښې چې ده دا خپل ډایرکشن ښیي که نه نو دا نښې هم ورکولی شي مختلفې له هغې څخه نه بغیر چې نیو رول مطلب په خپله خوښه باندې هم تاسو یو دانه رول یو دانه قانون ورته
خودلی شي. مثلا دلته لیکلي فارمټ سیلز دټ کانټین، هغه سیلونه چې وی کانټین دټ کانټین مطلب یو خاص قیمت یو خاص عدد هغه کې مشتمل وي. نو دې ځینې خپل رول هم خپل یو دانه قانون هم ورته وضع کولی شي. د هماغه قانون له مخې تاسو ته دغه تاسو شیټ یا تاسو دغه عددونه یا دغه لیکنه دغه ډیټا درته ترتیب کړي. همدارنګه دغه رولونه د باره چې موږ وویل دا قانونونه دا کولی شي چې له منځه هم ویستئ. د دې اپشن په واسطه کلیر رولز او همدارنګه دغه رولونه یا دغه قوانین منیجمنت کولی هم شي، ترتیبولی هم شي. بل اپشن په دې هوم مینیو کې فارمیټ ایز ټیبل، مطلب دغه خپل دغه سیلونه د یوه ټیبل یا د یوه ټیبل اصلت کې یوه چوکاټ ته ویل کېږي، چوکاټ په شکل باندې ترتیبول. دا مختلف چوکاټونه دي. په دې کې هر یو مثلا زه دغه چوکاټ باندې کلیک کوم، نو دغه زما ډیټا د همدې چوکاټ په طریقه باندې هغه کوي. تاسو وګورئ د هماغه چوکاټ په شکل یې ماته جوړه کړله. نو دا فارمیټ ایز ټیبل دا هم اسانه ده، هر ټیبل چې ستاسو خوښ وي هماغه باندې کلیک کولی شئ. سیل سټایلز مطلب سیل ته دغه حجرو ته مختلف سټایلونه هم ورکولی شئ. نو دغه سټایلونه په هر یو سټایل باندې چې تاسو کلیک وکئ په دغه د دغه سټایل یوه دانه پریویو تاسو ته ښیي. ځینو کې عددونه لوی وي، ځینو کې د فونټ کلر مطلب د خط کلر تغیر کوي، ځینو کې د خط سایز تغیر کوي مطلب زیاتیږي او کمیږي. نو مختلف فارمیټ مختلف فیصد نښه هم د ټولو سره ورکولی شي، مختلفې دغه حجرو ته مختلف فارمیټ ورکولی شي. بل اپشن سیلز په نوم باندې، په دې کې اول اپشن د انزرټ ده. انزرټ له نوم څخه معلومیږي یو شی رامنځته کول، یو شی راوستل. نو انزرټ چې ده، دا انزرټ د څه لپاره استعمالیږي؟ دلته چې د انزرټ د یوه سیل د رامنځته کولو، که چېرته په انزرټ باندې زه کلیک وکړم دلته، نو دلته انزرټ سیلز مطلب یو سیل رامنځته کوي. که چېرته زه په دغه ځای کې یو دیمنس کې یو سیل غواړم، نو له دې ځای څخه په انزرټ باندې کلیک وکړم او له انزرټ په دغه ځای کې یو سیل غواړم، نو انزرټ باندې به کلیک وکړم. انزرټ سیلز مطلب سیل رامنځته کول. نو دلته بیا یو بل اپشن راکوي چې دغه سیل تا رامنځته کوي، نو دغه نور سیلونه دغه نور حجرې کم طرف ته باید لاړ شي. نو ښکته طرف ته لاړ شي، بره طرف ته، شیفت سیلز رایټ مطلب سیلونه ښي طرف ته لاړ شي، چپ طرف ته لاړ شي، یا دغه سیلونه ښکته لاړ شي یا پورته لاړ شي. نو زه ورته وایم چې سیلونه ښکته لاړ شي، نو دغه سیل ما ته نوی سیل راکړه او هغه مخکې نه سیل یا حجره چې هغه لاندې لاړله. نو د انزرټ همدارنګه تاسو کولی شئ چې صرف سیل نه بلکې ټوله یو نوی شیټ رامنځته کوي انزرټ شیټ باندې، یا یو پوره رو رامنځته کوي نوی، او یا هم یو پوره کالم رامنځته کوي نوی. دلته وګوره یو پوره رو یې ماته نوی راکړه، یا زه که چېرته په انزرټ شیټ کالمز باندې کلیک وکړم نو پوره کالم یې ماته نوی راکړه. نو د دې په واسطه تاسو انزرټ په واسطه نوی شیټ نوی کالم رامنځته کولی شئ. همدارنګه کولی شئ چې مثلا نوی شیټ او نوی کالم رامنځته کوئ. زه مثلا دلته یو دانه نوی شیټ نوی کالم او یوه نوی رو رامنځته نوی رو او یو نوی کالم رامنځته کوم. اوس غواړم همدغه رو او همدغه کالم بیرته ډیلیټ کړم، بیرته له منځه یوسم. نو له دې ځای نه په ډیلیټ شیټ روز باندې کلیک کوم، نو هغه رو ختمه شوه. همدارنګه که چېرته په ډیلیټ شیټ کالمز باندې کلیک وکړم، نو دغه کالم هم ډیلیټ یا ختم شو. همدارنګه بل اپشن د فارمیټ په نوم باندې، د فارمیټ له نوم څخه معلومیږي مختلف فارمیټونه ورکول. په دې فارمیټ کې چې دا اول اپشن دی رو هایټ په نوم باندې ده. که چېرته په بای ډیفالټ ډول دلته وګورم، نو دی ایم ایس ایکسل روګانې دغه لاندې ځای کې تاسو کتلی شئ. که چېرته د سکرین زومین کمه، نو دغه روګانې تقریبا ډېرې وړوکې دي، دا رو ډېرې وړوکې وړوکې روګانې دي. نو که چېرته ته وغواړې چې یوه رو غټه کړې، نو له دې ځای څخه کولی شئ چې فارمیټ کې ته به لاړ شئ او دلته به د رو هایټ په نوم باندې اپشن باندې کلیک وکړئ. له دې ځای کې به خپله د رو
رو ته خپل مطلب سایز ورک مثلا زه غواړم دیرش دیرش کم نه دیرش خپل لغه واحد لري دغه رو بچی ده دا ماته دیرش واحد شي کچیر ته زه مثلا لدی زیس قدی دغه کالم سایز هم غټول غواړم دا کالم چې ده کالم غټ کم نه لدی زیس خبا کالم ویت وه مطلب کالم دغه پلنواله مثلا زه دې ته هم دیرش ویلی ورکوم نو دیرش کالم هم ماته پراخه کوم همدارنګ ډیفالت سایز ته هم راوستل شي چې خبرته هم خپل سایز ته چې اتا شری درې سلوخ ده هغه ته راولي او لدی دلته یو دوه نور اپشنونه هم دي چې یو د اټو فټ رو هایټ مطلب رو چې ده دغه رو دا د دغه لیکنې په مطابق باندې څنګه کا پټ کا کچیر د زه په دې ځای کې په دغه رو کې یوه غټه لیکنه ولیکم مثلا زه به خپل نوم ولیکم نو دغه زما نوم کچیر ته تاسو وګورئ په دې رو کې نه رانغی له رو څخه د باندې ووته نو کچیر ته زه له دې ځای څخه په دې رو باندې کلیک وکم او دغه ځای څخه فارمیټ تلاشم او دلته اټو پټ کالم ویټ ځکه دا کالم کې تقریبا رانغی نو کالم ویټ وو هم نو لدی ځکه به دغه مانم پوره په کالم کې راسي نو دا اپشن هغه وخت کې اټو پټ کالم ویټ یا اټو پټ رو هایټ دا هغه وخت کې استعمالیږي چې کله یو لیکنه په یو رو یا یو کالم کې په پوره ډول رانشي نو کولی شو لدی ځنه په ډیفالت ډول باندې مطلب ټوله هغه لیکنه به سلیکټ کو او لدی ځنه به کلیک وکړو نو ټوله لیکنه به د پرو کې مثلا پرو یا کالم کې ځای پر ځای شي لدی نه بغیر زه کولی شم په اسانۍ سره لدی ځای ته لاړ نه هم شم دلته هم کولی شم په دغه ځای کې به د دواړو کالمونو ترمنځ په دې خط باندې کلیک وکړئ نو دغه د تاسو کرسر به د یوه لور کنجه غشي شکل غوره کړي او دوه کلیکه به بیا وکړئ نو ډایرکټ به دغه رو په خپل حالت دغه کالم خپل حالت ته راشي مطلب دا لیکنه به پکې په بای ډیفالت ډول باندې پټ شي مطلب ځای په ځای به شي پکې او پرو کې هم تاسو کولی شئ پرو کې هم که چیرته یوه لیکنه نه په ځای پر ځای کیږي نو دوه کلیکه به وکړئ نو هغه لیکنه به په خپله پکې ځای پر ځای شي نو په دې کې فارمیټ کې چې ده یو څو نور اپشنونه هم دي مثلا یوه یو دانه رو پوره رو هایټ کول هایټ ان ان هایټ مطلب پټول او بیرته ښکاره کول پټول مطلب پوره رو چې ده که ته چیرته وغواړې چې ده پوره رو هایټ کې پټای کړي نو پوره رو هم هایټ کولی شي پوره کالم هم هایټ کولی شي او پوره شیټ هم هایټ کولی شي ځکه چیرته دغه شیټ وغواړم چې دغه کالم وغواړم چې دغه کالم هایټ کما نو دا کالم به سلیکټ کما اوله او له دې ځای نه به هایټ او په هایټ باندې کالم هایټ کالم باندې کلیک کوم نو هغه لومړی کالم ان هایټ کیږي دې ځای نه ټکو کې موجود دي خو له هغه ځای فارمیټ مینیو څخه هم تاسو کولی شئ له فارمیټ څخه فارمیټ سیکشن فارمیټ ټیک څخه هم تاسو کولی شئ دغه رینیم شیټ مطلب شیټ سره رینیم کا له دې ځای کولی شئ د شیټ ته بل نوم ورکړئ مثلا دا نوم هم کولی شئ بیرته هم هغه خپل نوم هم راوستلی شئ له دې ځای څخه به بیا رینیم دا ووهي او هماغه خپل نوم به ورکړي چې هغه نوم د سټایلز اینډ سیلز په نوم باندې او همدارنګه له فارمیټ مینیو څخه ځینې نور کارونه هم ترسره کولی شئ مثلا موو اور کاپي موو کولی کاپي کولی پوره شیټ یا پوره رو هم موو کولی کاپي کولی شئ او همدارنګه د غلاک ان او پروټیکټ شیټ دغه پروسته مینیو کې دی یو بل مینیو ویو مینیو د په هغه مینیو کې درځي الته په تفصیل سره ان شاء الله و نو نننې ویډیو هم دومره و په بل ویډیو کې راتلونکي ویډیو کې به ان شاء الله د هوم مینیو په اخیری سیکشن ایډیټینګ سیکشن باندې خبرې کوم او بیا به له هوم مینیو څخه وروسته دلته ایکسرسایز وی هغه باندې به عملی کار وکړو یو دانه پروجیکټ وګوندې به وي او بیا بچی دا په د ایم ایس ایکسل
د انسرټ مینیو باندې خبرې کوو. نو نننۍ ویډیو هم دومره ولا. که ویډیو مو خوښه شوي نو لایک یې کړئ او همدارنګه زموږ یوټیوب چینل هم درسره